جی ګران خوګو کتن کو پروگرام سیاست روان دی او تاسو ته معلومه ده چې نن 9/11 روز منځل کیږي په ټول نړۍ کې او پاغي په سلسله کې زموږ پروگرام سیم صاحبي سره د بریک نمخ کې خبره کړې و چې مونږ تاسو ته دا خبره خایو چې په جنگ کې چې کله دوه پهلوانان یا د یو دوه کسو جګړې نو پاغي کې یو کس بیلی یو کس ګټي بلکې دوی چې دا جنگ کو پاکستان یا مسلمانانو بیللې دي مسلمانانو کو دا جنگ بیللې نو د امریکای هم بیللې سیم صاحبي صاحب دا جنگ فزیکلی تاسو څنګه وځي دوه یو خو دا دا جان خبره دار چې بار هغه به خیر روسته مونږ خبره کوو چې زما په خیال ما داسې خبره نه وکړي جی چې کوم رنگ ولا تاسو ورکو تاسو په کې سیاست وو خو دا چې زویم چې لکه نور به ما ته په دې باندې خبره کوو خو وختي تاسو ته ما ویلو چې مننی پروګرام کې زموږ سره داسې جرنالیسټ او افغان خبریال به هم زموږ سره برخه اخلي چې یقینا هغه په دې موضوع باندې زما استانه چې دینو هغه هم سوګون زیات خبر دی خبر دی او شاید زموږ په دې سیمه کې یوازینی خبریال دی چې په عربي ژبه باندې هم دغه عبور شته او د جهاد د وختونه چې دینو په دغه سیمه کې رپورټینګ کوي د دې خلکو سره چې دینو د هغوی راشه درشه هم پاتې شوي دي نو او اوس هم په دې اړوند باندې هغوی ریسرچ هم کوي او یو کتاب هم په دې موضوع باندې هغوی لیکونکي دي نو زما په خیال چې ما تا دا ګډې وړې خبرې کوو نو جان الله حشمزاده صاحب چې دی هغه زموږ سره په لاین دی اول به د هغه نظر واخلو چې په د القاعده په اړوند باندې د هغوی معلومات څنګه دي جان الله حشمزاده صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو سلامونه نیکې هیلې او خوشحالي درته غواړم ډېر مننه حشمزاده صاحب لوبه خو حشمزاده صاحب په دې مې پوهه کوي چې کله د دې مخکې موږ رحیم الله یوسفزي صاحب سره هم خبرې وکړې چې د 9/11 دا کومه پیښه کېدله د دینه وړاندې په افغانستان کې د القاعده قوت او سترینت څومره خلق وسرو دغه خلکو کم رقم صلاحیت لرو زه غواړم چې لکه زمونږ کتون کې بده پوه شي چې آیا په القاعده کې په هغه وخت کې دا رقم صلاحیت هغه لرو او کنا چې د 11 نومبر د پیښو په شان عملیات چې دی هغه ترسره کړي بسم الله الرحمن الرحیم لتا سمنه زبردست ویم چې القاعده مخکې له دې چې افغانستان باندې روسانو یرغل وکړ په 1981 کې خوښه یو کال وروسته د اسامه بن لادن په مشرۍ همداراز د یو بل فلسطیني عالم ډاکټر عبدالعظم په مشرۍ باندې یو شمېر د عربو ملکونو چې خوښه 22 ملکونه کېږي خلیجي د هغوی جنګلي افغانستان ته په دې موخه راغلل چې د روسانو په خلاف د افغانانو تر څنګ ودرېږي او په هغه جهاد کې چې هغه یو فرضي جهاد و برخه واخلي زه به دا هم وایم چې د دغو ځوانانو جنګیالیو زیاته برخه د پاکستان په لاره باندې او ډېره کمه د ایران او اماراتو په لارې باندې لومړی پاکستان یعنې بېلابېلو خاورونو ته بیا پېښور او د پېښور له لارې د افغانستان مختلفو سرحداتو له لارې نه افغانستان ته تلل دوی جهاد کوو او د روسانو په خلاف باندې په جهاد کې د دوی ونډه ډېره نمایا وه زه به داسې وایم چې د هغه معلوماتو په اساس باندې چې CIA په دې وروستیو کې ابراز کړي دي یا دا چې زمونږ معلومات چې کله مونږ په جهادي ساحه کې وو خواشا یو وخت کې د 10,000 نه نیولې تر 20,000 پورې د عرب ملکونو جنګیالي په افغانستان کې وو یو وخت داسې هم و چې دا شمېره شپږ دېرش زرو کسانو ته ورسېده داسې عام وخت و چې کله روسانو شکست خوړلو د خوړلو په حال کې وو په عربي نړۍ کې د ځوانانو احساس او خاص کر د پوهنتون د شاګردانو او محصلینو احساس ډېر ژوندی ډېر پرمختللی وو همدا وه چې د دغه تعداد خو 6,000 کسانو ته ورسېدل په دې کې داسې خلک هم وو چې عربان وو مګر د نورو ملکونو تابعیتونه ورسره وو لکه شیخ تمیم عدناني فلسطینی او خو هغه سره د امریکا جنسیت وو ابو بلال المهاجر د لندن وو مګر هغه اوس د سوري مهاجر یو بله برخه چې تاسو پوښتنه وکړئ هغه دا چې په القاعده کې صلاحیتونه حقیقتا چې د عربي نړۍ ځوانان یو ستره قوت دی زه به داسې ووایم چې که سړی د دوی اندازه د تقویت او جذبې له مخې اټکل کړي سړی داسې ویلی شي چې دا د مسلمانانی نړۍ یو اتوم طاقت دی په دې معنی چې سخت جذباتي خلک دي با ایمانه خلک دي د ایمان له نظره ډېر قوي او ډېر چابکه خلک دي همدا وجه وه چې په افغانستان کې د تربیتي مرکزونو په تربیت او ټریننګ کې له ټولو خلکو دوی غښتلي وو قوي وو تجربه کار وو تعلیم یافته وو په کمپیوټر او په دې علمونو پوهېده زه به یو بل اړخ ته راشم دا چې القاعده غښتلي او څومره کمزوري حقیقتا
چې د القادی ترکیب د عربي ځوانانو نشوي د زموږ ملکونو ځوانان هم شته په دې اوس وختو کې ویلی شي د پاکستان یو شمېر ځوانان او مخور هم د دې تنظیم عضویت لري د منځنۍ اسیا د هېوادونو ځینې خلک د طاهر یلداش په مشرۍ باندې د دې ګوند غړیتوب همداراز حتی د چین د مسلمانانو یو ډله خلک چې خواه شاد تعداد یې لاوی او کس زیر نه دی د عبدالله ترکستاني په مشرۍ چې هغه د یغور اوسېدونکی دی عضویت لري دغه ټول خلک جذباتي خلک وو داسې ووایي چې مذهبي خلک وو طبعا د دوی طاقت یو داسې مظاهره ده چې تاسې ولیدی چې په د یولسم سپتمبر واخیر رامنځته کړله او نن هغه ورځ وه چې خواهشا څو کاله یې پوره شولو او دا جنرال هاشم زاده صاحب تاسو ویل چې په هغه وخت کې یو وخت داسې و چې ګینی ولس زره نفر چې و هغه القاعده پورې مربوط و دا راته ووایي چې دا وخت تاسو څه فکر کوئ چې د القاعده پورې مربوط کسان چې دي هغه به آیا اوس هم داسې په زرګونو کې وي او که نه د هغوی تعداد چې دی هغه به کم شوی یا زیات شوی نه کال 1900 یو کم نه یوم کې د پروري په 15 تاریخ کې کله پخوانی شوروي اتحاد عملا ماتې وخوړله او فوځیان یې له افغانستان نه ووتل عربان په ډلو تقسیم شول هغه جنګیالي چې د مختلفو ملکونو لکه د چین منځنۍ اسیا افغانستان پاکستاني حتی د کشمیر ځینې اوسېدونکي د هند مسلمانانو څو وګړي بنګلادیشیان سومالیان فلیپینیان عراقیان او د دنیا د نورو ملکونو یو شمېر خلک چې دلته راغلي وو هغوی په برخو تقسیم شول زه به داسې ووایم چې یو شمېر خلک چې روسان له افغانستان نه ووتل او متاسفانه به ووایم چې حکمتیار او موسی چې په کابل کښې سره ونښتل له دغه ځوانانو یو ډلګۍ خلک خفه شلو او خپلو ملکونو ته لاړل په دې معنا چې ویلي چې شرعن او ایمانا دغه جنګونه چې د افغاني خیانتونو لخوا رامنځته شو دا د انصاف په موخه نه بلکې د قدرت دپاره وو هغوی خفه شو او ډېره برخه یې واپس لاړل یو شمېر خلکو تګ راتګ جاري وساته په دې معنی چې هغوی ویلي چې افغانان په نیمګړې لار کښې نه پرېږدو باید یو اسلامي حکومت او دولت ورته په افغانستان کښې جوړ شي او په دې کښې همکاري وکړي تګ راتګ یې لرل مګر یو شمېر خلک چې پاتې شو هغه داسې خلک وو چې زه به په تعصب سره ووایم چې د پاکستان په شمول د امریکا او خاص کر په عربي نړۍ کښې سعودیان زه به داسې ووایم چې د الجزایر او سعودي ډېر خلک په دې خلکو کښې دلته راغلي وو یعنې د نورو ملکونو خلک هم وو مګر هم د الجزایر سعودي ځوانان دلته ډېر وو دغو خلکو سره په یو مخیز ډول باندې یو قسم دښمني راواخیستل شوه هر چا چې پکول به سر کړی وه او یې ږیره پ پرېښې وه هغه ته عرب وویل شو سلفي ورته وویل شو القاعده ورته وویل شوه د هغوی په مخ باندې د ویزې او د پاسپورټ مخه بنده شوه ځینې خلک وو چې په جهاد کښې وخت تېر کړی وو پاسپورټ او ویزې ته یې پاپ نه و کړی په جهاد کښې مصروف وو په جنګ کښې مصروف وو بېرته چې هغوی د خپل پاسپورټ او ویزې پوښتنه کوله په مخه یې وتړل شوله هاشمزاده صاحب خبرې خو ستاسو ټولې ګټورې دي خو د وخت زموږ سره کمی دی نو زه یم که تاسو لږ موږ ته مختصر جواب راکړي چې دا وخت به په دې سیمه کې یا په نړۍ کښې القاعده پورې مربوط کسان څومره وي زه داسې وایم چې خواهشه زموږ د معلوماتو له مخامخ له مخې د منځنۍ اسیا او د نورو هېوادونو ځوانان چې ورسره شریک کړو او ووایي چې د القاعدې د چتر لاندې په افغانستان او په پاکستان کښې مشکلات او ستونزې ایجادوي خواهشه 4000 کسان اوسېږي چې زیاته برخه یې په جنوبي او شمالي وزیرستانونو کښې او همدارس په کونړ او نورستان او هلمند زابل او نیمروز او کندهار کښې استوګن دي دا راته ووایه جنرال چې لکه دې خلکو ته ظاهري خبره دا قسمه فعالیتونو دپاره اکمالات پکاري پیسه پکاري دې القاعده خلکو له چې دی نو پیسه او اکمالات د کوم ځای نه راځي سلیم صاحب زه به داسې وایم چې ما په عربي نړۍ کښې وخت تېر کړلی دی او زه به د عربانو یو خوی درته ووایم هغه دا چې ګڼ شمېر خلک دي چې هغه د اوسامه د اوسنۍ تګلارې سره اتفاق نه کوي په عربي ملکونو کښې مشکل دا دی چې امریکا فوځیان لیکلي خلیج ته په خلیج کښې د امریکا د فوځونو په وجه باندې د سعودي په شمول د عربي ملکونو د خلکو زیات نفرت دی ما له ډېر عربانو سره خبرې کړي هغوی داسې وایي چې موږ اسامه ته امداد ورکوو په دې معنی چې هغه صرف د امریکا مخالف دی د جهاد او د ایمان سره تعلق نه لري زه یو بلې برخې ستا د پوښتنې ته راځم هغه دا چې د عربي ملکونو خیرات او زکات او اعانات او معاونات یعنې مفت کومکونه چې دي شاید د اسامه د جنګ لوی مصرف هم د دې ځای نه برابر شي په داسې حال کښې چې تاسو پوهېږئ اسامه بن لادن د خپل پلار او د ورونو راپاتې په سعودي کښې هم شتمن وه همدا چې د نړۍ په بېلابېلو برخو کښې زیات استثماري او اقتصادي پروژې لري خپل مصارف د هغه نه هم پوره کوي جنرال په دې وختونو کښې دا تېر 4 کاله کښې د القاعده کوم مهم کسان نیول شوي یا مړه شوي د
دي او دا وخت د القاعده چې کوم بره رینکس دي نو پاغي کې کم کم کسان دي فرانسه کې هم دا اوس څه وایي چې په سیمه کې پټ دي او معلوم دی ونه ښایي چې چیرته شاید دا په کابل کې یا په اسلام آباد کې تاسو څو کالو امریکا په دې ونه توانېدله چې د خپل ټول طاقت په موجودیت کې او د دنیا د استخباراتو په همکارۍ کې اسامه ونیولې شي تر اوسه هغه ژوندی او د هغه ملګري فعال دي زه به داسې وایم چې د القاعدې قیادت اوس اسامه بن لادن د هغه مرستیال احمد ربی چې دوم نوم یې ډاکټر ایمن الزواهری دی او د مصر دی همداراز یو امریکایي نژاد ځوان چې خوشحدو دېرش یا درېدېرش کاله عمر لري اعظام امریکي چې د کالیفورنیا دی او د هغه خپل نوم آدم ګدام دی ډېر مطبوعاتي سړی دی او پوه سړی دی همداراز په جنوبي افغانستان کې عبدالرحمن نجدي چې سعودي دی په کونړ او نورستان کې د ابوالخلاص په نامه باندې یو مصری او په پکتیا کې د عبدالرحمن لیبي د ابوالرحمن لیبي همداراز د ابویحیه لیبي په نوم دغسې مختلف مشران لري په داسې حال کې چې ابو لیس لیبي عبدالله شامي او د ابو خبا په شمول باندې یو شمېر غړي چې په جنوبي وزیرستان او د وانا او رغزو په سیمه کې ووژل شو که څه هم دا د غلو په تاوان دی خو بیا هم د سلسلې لري او مزاحمت کوي مزاحمت پېښولی شي جان الله دوه درې ورځې اګاهو په د جلال الدین حقانی په کور باندې چې کوم برید کړی دی امریکایانو د هغې په اړوند باندې بعضې جرنلسټانو چې پکې تاسو هم شامل یې دا خبر ورکړی چې په هغې کې د القاعده 15 تنه مهم کسان مړه دي چې پکې یو په پاکستان کې د القاعده مشر ابوالحارث هم دی د جلال الدین حقانی زوی بدرالدین حقانی هغه پرون ما ته ټلیفون کړی و او هغه په دې خبره باندې قسم قرآن کوي چې په دغه ځای کې د ایسوک عربي یا القاعده والا نه دی مړ ستاسو معلومات په دې اړوند باندې څه دي او آیا تاسو اوس هم په خپل راپور باندې ټینګار کوئ چې ګیرې په هغې کې ابوالحارث کوم چې د پاکستان د القاعده مشر و هغه هم پکې مړ دی زه به داسې وایم چې د میرانشاه کې اوسېدونکي خبریال سلام مسعود صاحب چې هملته اوسېږي موږ له هغو سره هم خبرې کړې وې همداراز د حقاني صاحب له ځینو خلکو سره موږ خبرې کړې او د حزب اسلامي یو شمېر چارواکي چې په میرانشاه کې اوسېږي او یو شمېر داسې خلک چې هغه عربان هم وو د هغوی د معلوماتو په اساس موږ ویلي وو چې بلې خورشه څلور عربان د ابوالحارث په شمول باندې په دغه حمله کې وژلی شوي وو زه به داسې وایم چې بدرالدین ما ته هم ټلیفون کړی او هغه د دې خبر نفي کوي وایي چې د دوی په کور باندې په توغندیو برید کې یوازې دوی د کورنۍ غړي او ځینې باډیګارډان او څه نور خلک چې دی په شهادت رسېدلي خو زه داسې وایم چې تر اوسه پورې د تاسو ته پته ده چې د صحافت په ډګر کې د دغسې خبرونه راایستل یو ډېر ګران کار دی ولې کومو خلکو چې موږ ته معلومات راکړي وو د هغه په اساس موږ خبر ورکړی چې په هغه کې سلام مسعود صاحب هغه ساحې ته ډېر نږدې اوسېږي او نن هم که تاسې انګریزي ورځپاڼه ډیلي ټایمز وګورئ پاکستاني استخباراتو هم دا منلې ده د اسماعیل خان نه چې دغه عربان وژلي شوي دي نو دا که زه داسې وایم چې موږ هم په قسم او سوګند وکړو دا مناسبه نه ده ولې په جنوبي او شمالي وزیرستانونو کې د حملو تاریخ ته که وګورو امریکایانو همیشه هغه ځای نوشتلي دي چې د هغو دپاره مهم ټارګېټ وو او دښمن یې پکې پټ وو خو بېګناه خلک هم امریکایانو ډېر وژلي لکه څو ورځې مخکې چې په انګور اډه کې کوم عملیات هغوی کړي وو ویم بے گناہ خلق ہم امریکایانو ڈیر وجری لکا سو رجی مخی جی پانگور اڑا کی جی پاگی کی یو ہم دا القاعدہ سوک نو زدہ سوام چی منگ دا بے گناہ خلق سلام ہم دردی لرو ہم دے غی دفاع کو او دے غی وجن یو ڈیر لوی ظلم دے امریکایان باید دی کارنا جد دن لاس والی پا دے مانا چی دغه سي حمله چې عام خلک کې جرولا ډیر مننه وخت زمون ختم دی نور اجازه نه کوي تاسو زمون سره خبرو کولو ډیر مننه جی سم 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 نن خو یقینا زبده ویم چې دا پروګرام د دوه غنټو په کار او په کار دا و چې لکه ډېرې مهمه خبرې پکې شولې جان الله شمزاده سره ډېر شکر تاریخ ته او د ټول نړۍ مسله دا په دوه غنټو کې دوه غنټو کې نه کیږي خو ځکه وخت تر ما یو منټ ته او په یو منټ یو منټ کې زه ورته وایم چې ما دا ته وخت وی چې لکه مسلمانانو ته هم دا ستونزې پیښې شوې د امریکای غرور هم په دې ځکه کې ملاو شو حقیقتا دې دوانو دا شی او بیلو خو القاعده دا خبره غټلې ده ځکه چې نن وکاله پس هم څنګه چې تاوی دا غوی مشران جمدی دي د القاعده په عراق او په افغانستان کې چې امریکایانو سره وکړل دا غي په نتیجه کې د القاعده په پیغام کې او د اسامه بن لادن په مشن کې نور هم کشش د مسلمانانو ځوانانو لپاره پیدا شوې ده نن دا غوی سره فدایان د تیر وخت نه زیات دي او نن زداویم کو پاغه وخت کې یو څو زرو
مسلمانانو یو سو لک مسلمانانو اسامه ته هیرو وی نو د امریکایانو د دې ظلمونو د دې غلطو او د دې داغوی مې ګټه د دین ترلاسه کړه داغه په نتیجه کې چې نن اسامه ته کې دي شي چې د اسلامي نړۍ په لکونو خلک چې دي هغه ورته هیرو وی ځکه وایم چې دا جنگ تر اوسه پورې که امریکا په دې غلط لار رواني د القاعده ګټلې دی او دا ګټي او حتمان چې دا به اغم بیلی او ټول نړۍ چې دین نن هغه غیر محفوظ شوی دا جره مهرباني جی ګران حقوق کتونکو مونږه د خپل هغه کتونکو نه چا چې مونږ ته په دې پروګرام کې د کال کول ډیر کوششونه وکړل خو نن چې کوم دی مونږ بهر کال غشت مونږ دا غینه بخره غواړو پروګرام وخت چې کوم دی ختم شو مونږ ته اجازه ترکه د الله په